پر همدې موضوع د بحث لپاره په ژوندۍ بڼه راسره وصل دی د نړیوالو چارو کارپوه ښاغلی عزیز مارد صاحب. مارد صاحب ستړی مه وخت د بخیر خپرونې ته هم په خیر راغلی. مارد صاحب د پاکستانی پوځیانو او د افغانستان د پوځیانو د جګړې په دوام کې داسې راپورونه خپریږي چې ډیری افغان ملکي وګړي شهیدان شوي دي. د یو خبریال په ګډون باندې فکر کوئ چې د جنگ یا د جګړې په قانون کې دا شته چې ملکي وګړي دې په نښه شي په ټوله کې؟ مننه جناب لالی صاحب، تاسو تخنیکي همکاران ته لیدونکو کې په سلام و احترامات وړاندې کوم. ګوره مطابق کنوانسیون د ویانا د 1990 کال جرائم جنگي ورته وایي او دغه پروتوکول 1990 کال حتن اجازه نه چې په ملکي وګړو په ملکي تاسیساتو غیر نظامي ځایو باندې حتی په مواشي او حیواناتو هغه څه طبيعت باندې ځنګالو دي ته اجازه نه ستې څوک یا جګړه وکړي یا حمله وکړي او دا ځان ته سنگین ځانه تاوان لري یا جبران د خساره کیږي او دا مجرم بلل کیږي. راوړو دې ته چې جګړه ده، جګړه مامور کې هم دا تصادفي نه ده، دا د پلان نامه ده. د مقابل لور پاکستان کې دای شي غلطه محاسبه کړي ځکه په خوا د محتوا د مجاهدینو په اصطلاح راتګ د حکومت لدی خوا مقرره حمله په افغانستان کولې په جمهوریت وخت کې کولې جوابیه انتقامیه غچکسلو برید په دې معنی وسه هغه یو جبهي بل خواته کېدای شي غربي نړۍ امریکا د کوم پروژه ورکړي ته ګډوډي رامنځته کړي په سیمه کې چې افغانستان تراسي په پلمه باګرام ونیسي او یا هم مرکزی اسیا ته کوم چل جوړ کړي ځکه د غزې او د اسرائیل جګړه هم وربان کړه بل اخره کېدای شي له افراطي ډلې ته پروګرام جوړ لبل خوان افغانستان هم هدف لري هغه دا چې دوی همیشه عمله کولې جواب نه ورکول کېده د دوستۍ د ورورۍ خبرې وسره کېدل د سولې ځکه سوله آرامش ثبات د دوه هوادو په ګټه د دوه هوادو پرمختګ او د دوه هوادو د تجارت او سوداګرۍ فاندول سبب ګرځي. باندې دې ته تر نه کول ځکه دوی په خپل سیاست کې خود مختار نه و همیشه د غرب پروژې مختولې نفوس ډېر ده جغرافیای کمه ده قرضدار ده صنعتي تولیدي واده ده د بقا او د معیشت او د بودیجه په د کمیشنو په جنگ او جګړه کې وچل سعودي او غرب او امریکا او ناتو نه پیسې اخیستي نو دا ځل دا هم فکر کاوه چې خپل کورنۍ کشمکش جګړو ته د پښتنو د بلوچ د سندیانو د کشمیریانو او مذهبي مولایان چې دوی په چل پوسوي چې دا کفري نظام د کفري قانون لري د اسلام په پلمه باندې افزار استفاده کوي. نن سبا اسلامي هیواد په افغانستان کې ده وې دارو یا هم لري په خپل اردوی فوج چې موږ اسلام مسلمانان یو ځکه له سره خو هدف د هندو مسلمان جنگ یو فکر و ماره مسلمان سره جنگ هم د دین ناشون کړه ګورې فضل الرحمن هم استعفا ورکړو د سولې خبرې کوي مولا منبر کې هم د دې په تبلیغ کیږي نو دا یو جګړه دی افغانستان بل اخر دا صحیح مارد صاحب په ډیره بخښنې سره که ماته وخت راکړئ مارد صاحب اوس د جګړې څخه څو ورځې تیریږي البته چې د وخت لپاره د ډیر کم وخت لپاره دغه جګړه آرامه شوې هم و خو نن بیا داسې ښکاري چې پاکستان د یو ځل بیا اوربند مات کړی او د سهار له 4 بجو رئیس عملیات شروع کړي د افغان پوځیانو باندې. زما اوس پوښتنه دلته دا ده چې اوس به نړۍ کله مداخله کوي نړۍ به کله منځګړیتوب کوي او نړۍ به په رښتیا هم خپل مسؤلیت د دې لپاره چې دواړې خواوې جنگ بند کړي څه وخت ادا کوي؟ ګوره که چیرې د افغانستان ځواکونه پیاوړي شي او بریا ترلاسه کړي بیا نړۍ مداخله کوي بغیر هغه پاکستان ګوره د 20 کاله ټول نړۍ په افغانستان کې و اماده حمله کولې افغانستان سره ستراتیژیکي دفاعي تړون هم درلودل بارم پنجاب ته غږ نه کاوه ځکه دا دوی برنامې دي د نړۍ اصول او مقررات او منشور اعلامیه او کنوانسیون دي جوړ کړي دي یې کوي دوی په خپل ګټه باندې کار کوي که چیرې زور ورته وښودل شي پاکستان متضرر کی خپل چیغي وي بالا د نړۍ اقدام کوي اما زه ترجیح ورکوم به تر د سیمه هوادونه گاونډي هوادونه عربي هوادونه ټول مشترک غونډه سره وکړي د نړیوالو د ملګرتوب په کار کش کولو سره
یو سم دقیق قانوني حقوقي عملی تضمین ته لاسرسی که تضمین ته لاس نشي دا چې مولانا فضل الرحمن وایي دا چې باجوا وایي دا چې مثلا خوجا وایي دا چې مثلا آصف منیر وایي او دا آصف منیر دا فایده نه کوي ځکه دوی سره همیشه ژمنې کړي دي ژمنې ماتې کړي د خپلو ګټو دپاره د هر وسیلې نه استفاده کړې اوس هغه لویه وسیله چې د اسلام و ملا و منبر و اسلامي و دا رسوا شوي دي د وسیلې نه استفاده نه شي کوي د محاسبه غلطه وه اوس په راګیر ده هم په کور دننه هم په کور بهر هم له ایران سره هم له هند سره هم له افغانستان سره د ښې اړیکې نه لري نو بنا دی مجبورېږي چې غرب نړۍ ته ووایي چې راسئ سوله وکړئ ارامي وکړئ دوی پوځ ماته شوي که چې دوی ویا نه لري دوی په چریکي جګړو کې او جبهي جګړو کې ناکامیږي بله بله روسیه یوازینی هیواد دی مهاراج صاحب چې په ټوله نړۍ کې اسلامي امارات په رسمیت پیژندلی دی څومره هیله ترې کېدلی شي چې په دې وخت کې د افغانستان تر څنګ ودرېږي وزارت خارجه یا د بهرنیو چارو وزارت د روسیې اعلامیه ورکړه دا شخړه باید ودروي دا معنی دا د خپل اعلامیه ورکړه ګوري انعکاس دی دواړه هیوادو ته او د غربي نړۍ ته چې هغوی څه کوي دغه په مطابق دوی خامخا او پلان لري او برنامه لري ځکه دا سیمه نږدې ده روسیې مرکزي اسیا ته هغوی هم تهدید فکر کوي که دلته شخړې زیاتې سي حالات خراب سي ایران هم راګیر کېږي هند هم راګیر کېږي مرکزي اسیا نو په دې کې پکار ده چې دوی زر په زره چین سره غونډه وکړي دا مسله کې روسیا زه فکر کوم چې د سولې د پاره وړاندې کی آماده چې سوله نه چې هغه تضمین نه وي ور باندې سبا بیا مات کی بیا یو چا جوړ کی افغانانو ته او بلکې کسانو ته تاوان ورسي نو په دې کې افغانان هم مسوخيار دي مرد اسلامي مسوخيار ده خانه کده چې سوله مې سراس یا اوربان چې نور پاکستان افغانستان لاس والی خبر ده بغیر غنه ټول افغانان طرفدار دي چې امنیت ته دوام ورکړي جګړه د تلفات او پکې ځان او پکې مر دایمي مشکلات او دایمي زیان او تلفات را بدبختي د افغانستان خلاصي صحیح مهاراج صاحب په خبرونه کې ستاسو له حضور څخه نړۍ منندوی یم کور ما باد چې موږ ته مو وخت راکړ